راشي چې درته وخم چې دای دې دلې په ټلویزیون باندې ډېرې خزي چې بچی شي دی عمران نامه کې ښه ده عمران یو سړی دی هغه هیڅ صفت پکې نو سوا د دې نه چې د پیرنګیانو یو لوبه ده چې هغې ته کرکټ وایي دی د هغې بالرو غونډس کبی لږه چېرته ښه غورځول نور هېڅ نشته که بل صفت پکې سید نه دی پیر نه دی ملا نه دی اولیا نه دی ځواني لږه ښه ده هغه د پاکستانو ښځو خوښو هغې پته ولګېده هغه وکړه یهودنه ښځه چرته ای مسلمانه کړه یا هر څه چلي چې وکړو په پاکستان کې هره ورځ اخبارونه ګوره بل څه نه ډک نه دي یو ویر جوړ دی دا ولې دا ولې پاکستانی ښځې وایي چې عمران یهودنه ولې وکړه مونږ ولې پاتې شو په کار دا چې مونږ کې یوه کړی اوس ښځې خو لا پرېږدئ ګراګانو جلوسو نیستو وپه شرمېده نو شو شرمېږي داسې شرمېدلي ملک کې اوسېږي او داسې شرمېدلي ملک کې پیدا یې اجراګانو جلوسو نیستو چې عمران په یهودو کې ښځه ولې کوله مونږ کې یو اجرا بهیې کړی وی اوس اکړی څه شی دی د هغې اټوټو د اخبار کې وګورئ دا ستا ملک دی او دا ستا وطن دی دا ستا د ملک اخبارونه دي بل څه پکې نشته په اخبار کې به دا ونه ګورئ چې پاکستان کې فلانۍ ترقي وشوه فلانۍ جهاز جوړ شو پلانه بیړه جوړه شوه دا به ونه ګورئ فلانۍ توپه جوړه شوه فلانۍ ټینک جوړ شو په فلاني ملک باندې انشاءالله حملې دپاره تیاری ده دا به نه ګورئ خو د پاکستان په اخبارونو کې به دا ګورئ چې عمران یهودنه ولې وکړه مونږ ولې پاتې شو اجراګان به ځان له جلوسو باسي ښځې به ځان له وباسي دا ستا د ملک اخبارونه دي او دا ستا د ملک قوم دی دا ستا د ملک سړي دي او دا ستا د ملک ښځې دي په دغه ملک کې مونږ اوسېږو دا زمونږ قوم دی او مونږ یې مولیان یو دا مقتدیان دي او مونږ یې امامان یو خیال مرا دغه ګن مونږ پسې ولاړ یو دغه ګن مونږ جنازې کوو د دغه ګن مونږ نکاحونه تړو پروسه کالې مې یو نکاح تړلو هغه هلک ته مې دا جنۍ دې قبوله کړې ده ویل ما داسې مه وایه ما قبوله کړې وه او قبوله مې کړه ویل ما د ګلې زوی دا بل ټکې وکړه ویل ستا د ملک نوجوان طبقه دومره نه پوهېږي هره ورځ داسې خبرې مې غوږ ته راشي پرون یو سړی راغی وی زما یو دوست دی او هغه ټلیفونونه خلکو ته کوي چې ما ښځه پرېښوه ما ښځه پرېښوه ما ښځه پرېښوه ما ښځه چا ته ټلیفونونه کوي وی بد دوستانو ته کوي چې ما ښځه پرېښوه دا یې پرېښوه که نه وایي زه څه خبر یم ویل نه طلاق وشو که نه ویل ته ما ته په پښتنو کې هغه غیر طلاقي وښایه پښتنو کې خو نه نام بي فیصد طلاقیان خبرې د پاسه وایي چې زه به طلاقي یم که نه خو چې خبرې کوي پښتانه په حجره کې خبرې د پاسه وایي زه به طلاقي یم په ما به ښځه طلاق کوي خبرې د پاسه نه نام بي فیصد دا د سور بچي طلاقیان دي
ما طلاق دیلا شوه دی چا دی ولی دا چل سده مال دا چل داده چه دا طول بی کلیمی پیدا دی طول تیل سٹرائی کن حالی کتا بم که دا سپیکر اس نخذ سچی دا طول بی کلیمی پیدا دی دوی پس پوئی گی چه طلاق پسکی گی و غیر طلاق پسکی گی طلاق دمرا نازک لفظ دے دمرا نازک کپٹوکو کی دے اویم طلاقی گی خضا کد شراب پر نشکی دے اویم خضا طلاقی گی نن نان میں فیصد خلق طلاقیان اور طلاقی خضی ساتھی لگ جائے دمرا گندہ گندہ زما چونکہ لکھ شہرت زیاد تے نو داخل کوئی جدا جو دیر لوئی مولا دے حالانکہ زی پیس نہ پوئے گا نو پرون یو راغ ہے چھے دولہ کا روپے مہر میں خزے تلی کرے دے و خزہ میں پریخ ہو یو کال ما سرا تیر کرے او خزے ما تاغا مہر ماف کرے دے اس ما نے مہر کی گی کا نکی گی مالتا چه ورطا لیکلی آغا پا چشی ده ولده پا ستام ده او مال آغی چه در تا ماف کرده ولده شپی اسی ما تا اغوک که ہوئی چه ماف میکو دون رو خیارو ما ورطا البچی او سوئی وی آغا وی چه ما نده ماف کرده مال کرده دی پرا کچوین دا دولا کرو پای باور که تا ستام لیکلی ورکو آغی در تا اغوک که ہوئی تا وسط دولا کرو پوچی تا لیکن ویچه نا ولی دی لیکن اگا وقت لیوانه ای بی خوبه ای مهر دا عوض دا بزعی دی کرده دی چوی و کور دورانی دی مهر باولا ورگی